من موږ کدي غیبت تعریف کو غیبت ویشه وی تا غیبت وې دی ته چې دی یو انسان په شي شاده غداسی عیب بیانول یا داسې خبره کول چې هغه چرته موږ دی هغه مخ کی وکونو هغه پغه منی بدلګي دی یو انسان په شي شاده خبره کول داسې الفاظو کی تذکیره کول یا د غداسی حالات بیانول ک هغه چرتاغه مخ مخ موږ غته و نو هغه پغه منی بدلګي دی ته غیبت ویل کیږي ا دې سره ورشيبل دی سر کدې یو انسان داسې خبره مونږه هغه په شاکو چې یو عیب هغه کې شته نه یو کار هغه کې شته نو دا بیا بهتان دی دا بیا الزام له ګل دی دا بیا دی غن او مغ غناده یو انسان کې یو عیب شته ټیکس لا هغه یو سېب دی هغه کې او دغه عیب ټکم دی هغه مونږه دغه په شیا داسې خلکو مخ کې بیانو چې یاده د دشمنان دی یاده خپلې پردې هر څه دی خو کې دغه مخامخ مونږه دغه خبره بیان کړه نو هغه چې کندې هغه پدی منی بدګنی خفقېږي په هغه ته په دلی رنج او غم رسي تکلیف پرې سي نو دا چې کندې دا غیبت دي اوس د دې د دې خبرو موږ د خیال ساتل پکړدي یو خدای کل چې کلمنګ د چا غیبت کوو نو مطلب دا دی چې په هغه کې عیب شته خو هغه به موږ نه بیانو دوی ما خبره دا چې یو عیب نیو انسان هغه ته یو عیب نسبته کیو یو خبره انسان کینی هغه ته دغه خبره نسبته کی نو دا خو بیا بهتان چې اسلام دا یو مشهور حدیث دی تپوسه پیغمبر صلی الله علیه و سلم چې الله پاک کومه د تشکر داسي الفاظ وکاو چې هغه کی غaib چې کوم دی هغه کی موجوده د پیغمبر صلی الله علیه و سلم فرمایل چې دغه خو غیبت تګنه به پیغمبر صلی الله علیه و سلم او ویل پیغمبر صلی الله علیه و سلم داو فرمایل چې دا هغه کس کی د عیب موجود نی او تاسو د غaib نسبته هغه ته وکړو نو دا خو بیا بهتان دی دا خو بیا الزام دی د دې غنا چې کوم د غیبت ډیر زیات سختي غیبت ډیر زیات دغه دي خو به هر هله غیبت چې کوئ دا پروژک یو غنا دی د روجینه بغیر یو غنا دی خو یو حدیث پاک بندي پیغمبر علیه صلاتو والسلام فرمایي چې من ازنب از ذنب فی رمضان اوجب علیه عذاب ایت و چې پروژک سی غناو کو نه دمن ډبل دمنه دبل, دبل, دبل سزا ده دته به ميلاويږي که څنګه چې روجکه کی من غنیکیو کو د یغې نیکی ثواب مونږ ته زیات میلاويږي نو د قشانه کروجه کې مونږه ګنااو کو نو دغه ګنااو ثواب ګنااو عذاب چې دی د یغې وبال چې کم دی د یغې نحوست چې کم دی د یغېغه سختي چې کم ده هغه به مونږ ته زیاته میلاويږي نو دی وځنه پکاره دادہ چې سړې عام روزګو ما دی غیبت نزانو ساتي خروجې کې چې کم دی بالکل دی غیبت نزانو ساتي او خبره دوی ما خبره ده د روزګې کې کم ده پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مونږه بار بار تذکیره کردې دی چې پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم فرمایي چې مَن لم یذع قول الزور والعمل به فلیس لله حاجه فی ایذع طعامه وشرابه او کوم سړی چې دروغجنی خبرې پرې ندی او په دروغجونو خبرو باندې عمل پرې ندی نو الله پاک له ایذرت نشتی چې دی خوراک او سکاک چې دی هغه پرېګی دی نو مطلب دا دی چې سړی پروجې کی غیبت کی او سړی پروجې کی غیبت او ری یوسړې پروژه کې داسې ماحول جوړې چې غیبتونه پکی کیږي ددا چې کم دې د روژه چې کماده ټیکس دې خو دنه با غفرزیت لري شي خو د روژه چې کماده ان الله هغه شاني بد د قبولیت غثواب نه ملويږي کم چې عام خلکو ته ملويږي بل حدیث مبارک دی پیغمبر صلوات السلام فرمایي چې کم من صائم ليس له من صيامه الا الظمء و دې روژه دار داسې دي چې دی هغه روژه چې کماده سیوا دیتن دینا غول سیشه نه ور او جمن خو الله رب زر ډیر زیات ثوابونه دي ډیر زیات چکم دي انعامات تي کوې ډیر روزي داسي روزادار داسي دي چې غیر روز نه ولی او سیوا دیتن دینا غته بل سیشه نه ملويږي نو د دې مقصد دا دي چې د غیر روزي ظلم کې غیر روزي زیاتې کې غیر روزي حرام مال منماتي غیر روزي او هغه کې چې کوم دي پردي حقوق سلب کې غیر روزي غیبتونه پکې کې غیر روزي غیبتونه پکې او ری روزنی سي بد نظر پكي کوي روزنی سي دغه چکم عبادت تيغه پكي نه کوي نو داسې روزا چې کومه دا الله رب عزت وي چې دا روزا سيوا دیتن دي نه انسان له بل ایشين ورته دويو دو جنه مونږه پکار دا چې د خبري مې مونږه ځان پوه کو غيبتون نه خاص کر کې ځانه